حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایي وی او صالح خدای پاک د سپی په وجه او بخو جنت ته ولېږي. د خدای رسول د سپی په وجه څنګه او بخو؟ وی او صالح په لار روان دی، یو روایت کې د خزی ذکر دی، او یو سپی دی او د کوی په غاړه باندې ولاړ دی، او دا سپی ډېر زیات تږی دی، جبې روخ کې ده او د کوی هغه خټې پې سټي. دا سړی چې څنګه ولاغه چې وی قتل اوهو که دې سپي له زه دا اوبه ورنکم خدای خو تندې د لاسه مري دا به څه چیر کېږي. نو ده فوراً خپله موزه وویستله او موزې پورې خپل څادر وتړه او موزه یې ورښکته کړه کوی ته، په هغې کې اوبه راوویستې او سپي ته یې هغه اوبه کېښودې. رب العالمین د هغه سپي په سیرا کولو باندې هغه اوبه خو جنت ته ولېږي. نو صحابه د پیغمبر علیه السلام نه تپوس کوي وی د خدای رسوله په دې بهایمو کې او په دې سپو پیشوګانو کې هم زموږ ثواب شته. وی ارد سا خاون فی کل ذات کبد رتبة لکم اجر، هر د سا خاون چې تاسو سره احسان وکړي نو په هغې کې تاسو له خدای پاک اجر او ثواب درکوي. نو وروڼو، رحم په مسلمان باندې، بیا رحم په بنده باندې، رحم په مخلوق خدا، په دې الله ډېر زیات خوشحالېږي. او تا په دنیا کې په یو انسان باندې رحم وکړه، صبر دې ورته وکړه، هغه سره ظلم کوي تا صبر ورته وکړه، رحم دې ورسره وکړه. یاره ته په دې زړه کې کلک یقین وکړه، په خدای پوره یقین وساته چې انشاءالله یو داسې ورځ چې هغه ورځ کې به بیا ستاسو په کار نه راځي او الله ته به محتاج یې او الله به تا باندې خامخا رحم کوي. دا خدای پاک پر دین خامخا به در کوي. رونو مسلمان خو لا ډېره لویه خبره چې په مسلمان به په مسلمان رحم کوي، لازمه خبره ده. مسلمان له په کار چې په مسلمان رحم وکړي، لیکن مسلمان به په کافر هم ګوري رحم کوي. حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي د جهاد په میدان کې، کور جهاد چې شروع دی د جهاد میدان کې، وی که د جهاد په میدان کې د سپینګیرې په مخه درغې نو ګورې غږ به نه کوي اگر کستا کافر ولی نه دی، سپینګیری به نه وجن جهاد میدان کې. که د جهاد میدان کې ماشوم په مخه درغې نه به وجنې، که د جهاد په میدان کې ښځه په مخه درله بالکل به نه وجنې. ښځه ده یا ماشوم دی یا سپینګیری دی، د دې متعلق نبی علیه السلام اعلان کړو چې دې ته به ګورې غږ نه کوي. یاره که دې سپینګیری سره یا ښځې سره یا ماشوم سره توره دا ټوپک دې په تا ډس کوي بیا چې دې څه خوښي کوه اوسه، لیکن تر څو چې په تا گزار نه کوي او میدان جنگ کې کافر دی، یهودی دی، عیسائی دی، مشرک دی، په مخه درغې غږ به ورته بالکل نه کوي. دا د اسلام اعلان دی. اصلې خلکو د اسلام بدنام کړی دی. اسلام وی دهشتګرد دی او دهشتګرد پیدا کوي او دهشتګرد پیدا کوي، داسې د خلکو الزامونه دي. اسلام چې موږ ته کوم اصول خولی دي او موږ ته کوم سیس خولی دی، قسم دی ګورې که دا په بل دین کې وي، اسلام کې چې کوم اصول شته، اسلام په مسلمان نه وي په کافر به هم رحم کوي. د پیغمبر علیه السلام صفت څه دی؟ رحمت للعالمین. رحمت للمسلمین نه دی، رحمت للمؤمنین نه دی، رحمت للعالمین دی. پیغمبر علیه السلام د مسلمان د پاره، د کافر د پاره، د حیواناتو، نباتاتو، جماداتو ټولو د پاره رحمت دی. اوه څنګه که نبی علیه السلام نه وی راغلی دومره کافرانو ته وخدای اسلام ولی ور نصیب کو؟ که پیغمبر علیه السلام را نشي او مسلمانی خوره نشي، فورا به قیامت راځي دا ټول جمادات او نباتات به ټول تباه او برباد شي. د نبی علیه السلام وجود یوازې د مسلمان د پاره رحمت نه دی، د مسلمان او د کافر د ټولو د پاره د پیغمبر وجود رحمت دی. او بلکې حضور پاک فرمایي یو حدیث دی په مشکات شریف کې، بلکې دا د بخاری حدیث دی غالبا مشکات شریف کې شته. یو صحابي د نبی علیه السلام نه تپوس کوي وی د خدای رسول وی و تپوس ته نه کو وی که ما سره یو کافر په جنگ کې را مخامخ شو، ا کافر دی او زه مسلمان یم، او په ما غزارو کې د ما لاس پرې کی په توره لاس را نه پرېوته، اوس چې ما کله تورې ته ګوتې کړې او زه یې وام یو لاس را نه هغه پرې کړ، نا غفورا کلمه و اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله. اوس بوسر سقم اوس کلمه ویلی ده او زمانه لاس پرې کړی دی سبا کوم. پیغمبر علیه السلام ورته و فرمایل ته به اوس نه وجنې، بس ختم کلمه و ده وجنې وی دمانه چې لاس پرې کړی دی کلمه خو کیری شي ده یاره نه ویلی دمانه لاس پرې کړی دی وی نه ګوره پام کوه کدی مړ کوه کلی ملکا نو سین چی اغلا خدای دا دی اسلام نمخ کی عذاب ورکاو طالب هم خدای عذاب در کی او سین چی تا دا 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 ملکاولو نمخ کی دا خدای پنیز دلوی مرتبه خواهن دی دا قرنگی چی ایمانی رو دیم دا خدای پنیز دلوی مرتبه خواهن
باس کستان لازم پرے کہ خوچ اسلام ایرانو کلمے وی خبر اخلاص شوا. یو جنگ کے حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ یو کافر تت نیزہ ور مخامخ لا یو مخامخ کا کافر وی لا الہ الا اللہ دوی دا جوڑ دا یاری دا کلمہ وی ماوی حالات دن پا افغانستان کی سنگے دی نو پا جڑا شو غریب اسے منو پا دورہ کشتا دے پا جڑا شو غریب ما تا چیز کل دیدے نلالما نو ال تک ناگہانی و بمبارو شو او پاغ بمبارے کے پا یو کلی بمباریو شو ویچی ورلم دا اغا طول کلی دا کورونا اغا چتونا را پریوتیو کسا خطرناک بمون دی طول بمون چتونا لاندی را پریوتیو سوک دا چت لاندی گیر و سوک دا دروازی لاندی گیر و سوک دا دیوال لاندی گیر ویو چغی بی پاغ کلی کے غولی او کلی غو پریشو او بات قسم خورا چی پخپل استر گو دا مولی دل چی دا انسان خپی ال تا توپو نوال لاس ال تا توپو او سر ال تا توپو نوال او ما پخپل دا انسانانو خپی او لاسو نرا غشتی دی پخپل لاسو باندی او یو دے کلی می دی او یو انسانو اغا لاس پخپی گرد ورد پراتو او میچی دا بام دا دینو خپا میرا واقش تو سرمی یو زیکلا لاس میرا واقش سرمی یو زیکلا او داس یو ډیرې غوخه پرته وه لکه د قصاب په چخ کې پرته یي امیې را واخېسته او سره مې کېښود. اوس په مسلمان کې کافر کې ظلم دی او که مسلمان کې ظلم دی؟ اخر ولې ظلم کېږي؟ دا د دنیا دا کافر دی مسلمان سره ولې ظلم کوي؟ ولې نه پرېږدي؟ طالب باندې حمله کوي دا ما ته وښایه کم طالب یې ننه پورې مړ کړ چېرته په سلو کې به یو دوه سوه یا په زرو کې یا په دې ټول افغانستان کې چې کم طالبان چې کوم مجاهدین دی اوسل 200 به نه وجلی ټول شهري خلک وجنی بمبارې په شهري خلکو په ماشومانو باندې په زنانو باندې بمبارې شروع دي هغه انساني حقوق ولا څه شو څه اجه چغه به والي چې موږ د انساني حقوق عالم بردار یو هغه اقوام متحده والا او امریکا والا او انساني حقوق دي د انسانان دي دا څوک دي تاسو راغه سو انسانانو غم سره د انسانانو غم د سره نشته نہ پاکستان غک کئی نہ سعودی غک کئی نہ بل ملک غک کئی نہ بل غک کئی اگر رحم نہ مسلمان پہ مسلمان سشو دا چغی داوی خکی وی چی کبھی پہ جنگ کے جرنیل صاحب وی جرنیل صاحب وی دا خکی پہ جنگ کے خدا وی دا غک کار روی دا سواتا وی لکی گی فوجی کار روی لکی وی دا مڑی مڑی کی گی خیر نہیں وی ارکا مڑی پا شہری علاقو تا وی بمبارے کے وی ظلم کے او زمان پا خیال چی یو ڈیم باندی بمباری کردی دا یو ڈیم باندې او لا پورا مات شوی نه دی خو قریب دی چې مات شي که دغه ډیم مات شو نو خدای خبر چې 2000 دی که 4000 لوی کلی دی هغه د هغې د اوبو لاندې راځي. دا ولې ظلم کوي؟ دا زیاتې ولې کوي؟ نه خو دې ته وایي چې سړی سره مخ په مخ مقابله وکړي. غیرت خو دې ته وایي چې سړی کوس شي ورکوس شه مخکې راځه که یو ور ولېږه هغه خو له هغې ځای ته ورسو بېغمه یې کړه ورته. اس پرون میں بیگا بیا بی بی سی ہوئی چی او بلے ور لے گلے دے یو علاقہ کے بلے او کس گلے دے ما اینوم یر شو او بی بی سی بیگا بی دی دی او اگر افغانستان دا زمک نصیب بی بی سی سر بیگا خبر ام کلی دی چی دا سلیم دا ظاہر شاہ او زان لمی بلا مرگریم پیدا کلی دی او غرون تا خطلی او ٹوپا کلا سری دی او دا امریکی لی کاپر بمرا دی دا بکی گی دا بکی گی اغیب وقتی ہو نیو گیر ایک نو پتہ لگی چې تام زول قندار تور سه چې پتہ ته لگی چې تسکه ام پورا نران خلق نو ما وی بمنن امیر المؤمنین خو خپل غیرت او غټه مولا عمر خو وی چې د امریکای ته سلام نکوم خو امریکای له پکاوی چې افغانستان سپر طاقت نه نومنی هغه کی غیرت پکار دی چې هغه وی دا هغه بادشاہ غوندې چې تا خو ترنه پورې ما ته سر ټیټ نکو دومره بمباری په اوشوا روس نکلی روس پا آغا لس رضو که پاولنبو لس رضو که وی لس کال میں پا افغانستان بمباری کردی دا دمرا میں نوا کردی لکه دا پا لس رضو که چه امریکی سمرا اکلا دمرا بمون دیو غردول نما دا اسامہ سوکلل دا مولا عمر میں سوکلل دا طالبانو میں سوکلل بید غریبانانو شہر نو پکار داری که غیرت بکیوی که دا اخپل دا گزارون بن کی او افغانستان سپر طاقتو منی مولا عمر سپر طاقتو منی یہ معلومی گی دا یہ تاثر دا خدا امداد شتا کنه وی در سره په دومره حمله باندې په دومره بمونو په دومره میزایلو که عقل باندې وینو افغانستان باندې اسبم پکې نو پاتې نورونو خپل کار وکي امریکا خدای دې په خپل قهر تباہ او برباد کړي خپل کار وکي مشرف هم دام د امریکای مرګری دی خدای دې هغه سره مرګری کړي خو موږ مسلمانان یو زمون پزله کې په مسلمان رحم پکار
زمون یو جهاد ګوریرونو د تاسو ته چې دا شروع شوی دره جهاد خبره کوم. زمون یو جهاد دادی لوی جهاد چې مون د دغې مسلمانانو مظلومانو لپاره دعاګانې وکړو او د امریکې لپاره خیری وکړو. دویم جهاد زمون جهادی عمل دی. هغه اعلان وکړه چې د طاقت نشم لرلی بیا ګورې د پاکستان مسلمان باندې به با جهاد فرض عین دی به کله ځي ګناهګار بی. لیکن اوس دته ملا عمر یو اعلان کړی دی هغه دا چې تاسو ټول مسلمانانو له پکار دي چې په خپلو کلو کې تاسو جلسې او جلوسونه وکړئ او د امریکې خلاف وکړئ او دا ښکاره کړئ دنیا ته چې ولې په دا مسلمانانو باندې په شهري خلکو په دې ماشومانو په دې ښځو باندې حملې کېږي. نو دې جهاد کې انشاءالله مونږ ټول حصه اخیستی شو. کنه کابل ته تلل خو ګران دي لیکن چار سدې پورې تلل خو آسان دي. نو مونږ تېره جمعه هم جلسه کړې ده. د تېرې جمعې د جلسې یو برکت خو درته وښیم که تاسو خیالو نو د هغې نه مخکې دا شهیدان نه را پرېښودل ګیټ یې بند کړی و. یاد دي زمونږ دا شهید یې نه را پرېښودو چې هغه جلسې مونږ وکړلې په هره ضله کې یو جلسه وشوله او دا اعلانونه وشو ولې که دا شهیدان نور را پرېنښودل نو مونږ هم ځو په دا تورخم کې ډډې اړو بس مونږ هم ورسره مړه کړه. نو د شپې په 12 بجې تېر شوې د خالي په شپه باندې اعلان وکړ د تورخم کولو کې چې څو شهیدان راځي نو راځي دي دغه یې ده ابلو د مټې یو شهید راغی ورپسې دغه د شب قدر ورپسې شب قدر کې یو بل شهید راغی په تورخم د پاسه را روان دي اوس. نو د هغه جلسې دغه یو فایده خو حاصله شوه چې خپل شهیدانو له خو قبرونه او پاکستان کې وګټل انشاءالله. اوس ورپسې دا جلسې دي مظاهرې دي او هم په دم دباو کوو هم په دې حکومت والا باندې دباو کوو چې ته دې د خپلې پالیسۍ مالیسۍ بدلې کړه. که بدلې دې نه کړې نو که مونږ کمزوري یو زمونږ طاقت کمزورې دی نو د خدای سره مقابله مه کوه. د خدای غضب او قهر که په جوش کې راغی نو بیا ګورې اوچو سره لامدم سوځی ته به هم غرق کړی مونږ به هم درسره غرق کړی یو پاک رب العالمین. نو نن زمونږ چارته دی چوک کې بیا جلسه ده ښه اوس د جمعې لمانځه نه پس انشاءالله چې څومره ملګري دي تاسو خو الحمدلله مونږ سره په هره جلسه کې شرکت کوي نو ټول ملګري به هغې کې انشاءالله شرکت کوي او دا بیمار دعا غواړي دعا کوي یا الله امریکا تباه او برباد کړي خدای په خپل قهر تباه کړي خدای دا بیړې ولا غرق کړي الله دا غي اتحادیان برطانیه او دا غمر غری په خپل قهر خدای تباہ و برباد کړي. خدای زموږ په دې وطن کې چې د امریکای او دا برطانیې کوم مرګري دي خدای هغه مر سره تباہ کړي. الله دا افغانستان دا غم مظلوم ملت ته امداد وکړي. خدای دا فرشتو په ذریعه امداد وکړي. الله دا فرشتو په ذریعه امداد وکړي. خدایا ته دا ټول مسلمانان ملکونو سربراهان دا غي پزله کې خدای دا افغانستان دا مظلوم ملت امداد ورواچي او دا ټول نفرت د امریکای نه پیدا کړي. زموږ په ذریعه وسره خدای نورم بغض پیدا کړي. الله مونږ نن د جهاد کار واغشتل کې مونږ په وطن کې الله اسلامي نظام راوستل کې خدای چې څوک مریضان ته ولا شفا ورکې قرضداران نه قرض نه خلاص کې مونږ د حلال رزق نصیب کې اتفاق او اتحاد نصیب کې خدای چې د سم مشکلات یې غوړ په خوشاله بدل کې.